ها ريپورت باید تاسو د سیو پروجیکټ نه جوړ کې چې هغه کې کم از کم ریکارډز موجود وي. نو زه د تیر ورځې هغه کم پروجیکټ چې مونږ کړی و هماغه راخلو، هغه د اول ورځ پروجیکټ اخلم. ښه، دا اوپن کوم، ګورم چې په دې پروجیکټ کې مونږ سره ریکارډ شته که نه. که چیرې ریکارډ وي نو بیا د دې ریکارډز مونږ ریپورټ څنګه کریټ کولی شو. صحیح، فارم ون ته ځو، یو واري ډیبګ کوم. دا د اول ورځ زمونږ پروجیکټ وو چې مونږ کړی و. بیا د دې کې درې ریکارډ شته دي، صحیح، ون ټو تري، لکه څنګه چې ما مخکې ویلي. ګورئ، ډیلیټ، نیو، ایډیټ، کینسل، سیو، ډیټابیس ډیزاین، دا ټول شوی که نه. نو اوس مونږ څنګه وکړو؟ که چېرته مونږ وغواړو چې د دغه لیست کې مثلا سل، یو نیم سل، دوه سوه کسان که چیرې موجود وي، د دوی نه مونږ هغه ډیټیلس که وغواړو پرنټ کو څنګه وکړو؟ نو مونږ به یو بل بټن جوړ کړو د ریپورټ په نوم. همدا پروجیکټ دی، همدا پروجیکټ اخلو، په دې کې دا یو بټن اخلو، کاپی پیسټ. دلته ورته وایم چې د دې بټن نوم دي شي فرض وکړه ریپورټ. صحیح شو، بټن نوم دی ریپورټ. او راځم پریکټس، یا هغه ځای نه یو فارم دی ځای نه اخیستلی شي پروجیکټ نه، زه یو ایډ کوم یو بل نوی فارم. فارم پکې ایډ کړه، کلاس میټ کله کې څه والا، ایډ نیو فارم، فارم ټو باندې مې دا ایډ کړه په دې انداز. هر څه نوم چې ورله ورکوئ، هسې زه ورله وایم چې ریپورټس. اوس د ریپورټ دپاره خپل خپل طریقې شته، په مختلف طریقو سره یې خلق کوي. دلته یو ډیر آسان طریقه استعمالو، هغه دا دی چې کله ریپورټ وشو بیا به راشئ په دې ټول بار باندې بره به لاړ شي. دا ریپورټنګ ساحه نه دی، دا به اوپن کوي، په دې کې به دا ریپورټ ویور بدلته واچي. ریپورټ ویور مونږ په دې صفحه کې راوړو، دلته مې کلیک وکړه، دا مې ډاک، ډاک مانا چې دا ټول صفحه دا ونیسي. په دې انداز کې ریپورټس مې واخیستم. بیا راځم د دې سلوشن باندې کلیک لګو، ایډ ته ځو، نیو آیټم ایډ کوو. یو ډیټا سیټ پکار دی، ډیټا سیټ ایډ کوو، ډیټا سیټ ون. دلته اوس په ډیټا سیټ کې دننه مونږ باید هغه ټیبل واچو د کوم ځای نه چې ریکارډ باید اوچت شي او ریپورټ ته جوړ شي. نو ټیبل مونږ کریټ کړی دی، تیار مونږ کنکشن لرو که نه. که چیرې کنکشن هم نه درلود نو سرور ایکسپلورر ته به ځې، دې ځای نه به ډیټا کنکشن اخلي او نیو کنکشن به جوړی. که اسکیول کې کې نو نیو کنکشن به ځای به دلته تاسې کریټ اسکیول سرور ډیټابیس به وکړي، ډیټابیس په مابین کې به یو ټیبل جوړ کړي، ټیبل کې به انټری وکړي، بیا هماغه ټیبل دلته وچتئ. اوس مونږ تیار کنکشن جوړ کړی دی لرو. ګورئ، ټیبلس، ټیبل امپلوئی، ځکه هغه کې مونږ انزرشن کړی و که نه درې ریکارډه. نو همدغه د امپلوئی ټیبل دې ځنه واخلئ، دلته ډرایګ کړئ. نو تا ته پته لګي چې ستا ریپورټ چې کله جوړیږي ډیټا سیټ دغه دغه شیان اوچتوي، مثلا نیم، فل نیم، هر شی چې وغواړئ. داسې مثلا دلته که تاسې وغواړئ کوم یو ساحه دې نه ډیلیټ کړئ، زه وایم چې ایمیجز دې ضرورت نه وي په ریپورټ کې نه راځي. دلته دا وشو، دینه پس به واپس مونږ ځو دې ساحې ته، دې ساحې ته ځو او دلته کلیک لګو. اوس ورته وایو چې ډیزاین ا نیو ریپورټ، یعنی دا کوم ریپورټ چې زه اوس جوړوم د ده سورس کوم ځای کې دی، د ده ټیبل په کوم نوم دی، ډیټابیس څه نومیږي، او ډیزاین یې په کوم انداز کې راشي، کالمونه روګانې څنګه. صحیح ده، کورئ ډیټا سیټ ون، دې ځای کې ورته وایو چې ډیټا سورس وایي اوچت کا. نو ډیټا سورس زموږ چیرې دی؟ ډیټا سیټ ون دی.
আদি জায়গা কম টেবল না ডেটা উচিত কি এমপ্লয়ি না এমপ্লয়ি টেবল কে কম কম শায়ান দি ফিল্ড আইডি वगैरह वगैरह তেনা বাদ বদা নেক্সট কি নেক্সট না বাদ রেবশে কচের তাস্তাসি ফিল্ড না দাসি চাগা কে ক্যালকুলেশন কি গি রিপোর্ট কে নোগাম দি জানা কওয়াই শে গরে জরা শমা দা এমপ্লয়ি আইডি মে দল তবা চো ফুল নেম মে দল তবা চো ফোন নাম্বার মে দল তবা চো एड्रेस ईमेल पदवीवान तास ऑपरेशन हम कवल शेदल तकले को कई सम एवरेज मिनिमम मैक्सिमम को जमुन टेबल दे सेना दे जमुन टेबल यो सिंपल रजिस्टर टेबल दे चाह कि नुम डिप्लार मदरस को कता से वेच फलानी वैल्यू फलानी खाने के जर्व शि फलानी खाने के आउटकम राउज इन दे जन व्या कवे शि सिंपली द टूल फील्ड्स में वा सदल तमे ड्रैग एंड ड्रॉप का नेक्स्ट वाने में क्लिक सही शो نتا ته وی ګره ستا ټیبل په دې انداز کې جوړی دا استا سي د ټیبل کالمونه شو زه دا صحیح ده نیکس هو ز ټیبل کم ټایپ شه د دې زنه فخ کې ګره کلیک وکای دلته تاسو ښکاری کنه چې کم ټایپ ټیبل واړی مختلف ډیزاینز دي دلته تاسو سره شته دي لیټ سی ما واخص دا یو ډیزاین او دین بعد می دا فینیش کوم اوس دا فینیش شو په دې انداز کې کوي شو لکشن دا دې سره ټکو सही शो का ना पदे अंदाज के जमादा टेबल उस जोर शो दा टेबल बैक एंड दे और दीजे की फॉर्म वाखली कल जदा पदे साह के रा गई उस ज कवलेशम चे दल तराशम और दी टेबल के दल तक लिखो कम आगा कम रिकॉर्ड चे में उचत करे दी टेबल के जाहिर कम न दल तबराशम दा यो रिपोर्ट वन वीव वाखलम उस कज चेर तदा प्रोजेक्ट डिबग कम مین صفحہ زمان دا دے او ریپورٹ باید مونگ لینک کو چھے ریپورٹ کلکو کو آغاز مونگ تا چھو خی ریپورٹ سو خی کا نا نو بیا برازو دلتا فارم ون کے دا زمونگ ریپورٹ دے ڈبل کلک دا زمونگ فارم ٹو دے کا نا دے دا پارا با دسیو کچھ ور تو بوئیو فارم ٹو یعنی ایف آر مساوی کی ہی فارم ٹو یو ویریبل میں واقع سکنا صحیح شو فورم ٹو وہ سورت ہے ویچی ایف آر ڈاٹ شو ایف آر بخبل ہم دا فورم ٹو دے یہ دا فورم ٹو شو کا خواہ چکل فورم ٹو شو شی نبیا سو جی نبیا me dot yeah this dot hide yeah close yeah وغیرہ وغیرہ شو چلے خدی کی سما سالا دا خا نو دلتا یو نیو پاتی بس صحیح شو دا لنک شو لنک نباد گوری دا زمون مین فارم مونگ پدی کے رجسٹر کو لگ رازم فیلن نیو ترازم نیو کی یو ریکارڈ آخلو مثلا نسار فون نمبر چکم دے دایو ایمیل ادرس دے نسار اٹ یاہو ڈاٹ کام ادرس دے مثلا نارنج باغ دا ریکارڈ ما سیف فوٹو میں نو اوچت کرے گا نا نو زکر دلتا دا سا چلی پا رہا ہے اس کے چر تزا ریپورٹس چک کم بائے ریپورٹ کے نسار یا ریپورٹ موجود ہوئی دلتا لیکل لے دیں نسار فون نمبر نارنج باغ وغیرہ وغیرہ شتا کنا مگر ریپورٹس بائید پدے انداز کی نیوی ریپورٹس لگ چاہتے دے سیوی چی داغی کمپنی لوگو پکی وی سلیکل پکی وی چاگا باقاعدہ چکل چاپ شی نو دا سی یا رسید گوند چاپ شی کنا دسی لگے رسید گوندی وی نو هغه ډیزاین تاسو بیا خپل خوخه باندې کوي شي لکه دلته زه دا ډیبګ سټاپ کوم واپس زه به دې ریپورټ ساحې ته ځم نو دلته په دې ریپورټ کې تاسو چې رایټ کلک وکړئ انزرټ ګورئ انزرټ کې تاسو کوي شي ټیکسټ باکس په دې کې انزرټ کوي پکچر په کې انزرټ کوي هیډر په کې انزرټ کوي فوټر هر څه چغواړي لکه زه راځم هیډر انزرټ کوم ګوره دا د هیډر ساحه ده چکره تا دا هیډر انزرټ کو اوس ته واړی چې په دې کې څه شی ور انزرټ کې بیا هیډر کې ټیکس باکس واړی
पिक्चर बॉक्स वाली आर से छ वाली मतलब जे हीडर के वाड़ में जे जमा रिपोर्ट हीडर के फोटो हुई नो फोटो वगैरह को बता दल डिजाइन करे वी राजे जमा सिंपली पेंट प्रोग्राम था जम आओ होम तराजम होम के सको जे फाइल तराजू यो न्यू सफा खोलो दे अंदाज के وسه تاسو په دې کې چې لیکل کول غواړی هغه نو تاسو په خدا را به شو دا یو برش په واخل کلر کم کلر مې واخلست دینا بعد ټیکس باکس په والو څه شو عادل تبا ټیکس باکس کې ولي کوچه دا به سلیکټ کوو د ټیکس کلر به وایټ फर्स्ट कलर बाइट वाइट दामे से लिख साइज दे सुशु स्वार मसल माउली गलचे अफगान हाशिमी ठीक है अफगान हाशिमी फर्ज का शू सेलिंग सेंटर मिसाल दामे वापस होम के अलाइनमेंट अलाइनमेंट लगी हजरत से चल बाबर सर हो गए زه خالی یو مثال دا خایم خم باقی خود تو کوای شي چې په کوم انداز کې ستا خو خایم هغه سی وکی اخو بیا ته لیبل او لوګو چې جوړه نو هغه ستا خپل کار دی یا مثلا ته واړی چې انټرنیټ استعمال کې هغه زنه چې ډاونلوډ کې زه به دا سیف کوم دلته مثلا جی پی جی په کیشته جی پی جی په شکل مې دلته ډیسکټاپ کې دا سیف فرضو کہ ما سر د سی او لوگو شته خلک فوټوشاپ کې جوړې دي زید لپاره خلوس انیمیټډ هم جوړه غي اشاره کړ درازم انزرټ تا هغه پکچر چې کوم اوس موږ واخه ساغه به امبیډ کو دي ځنه کې به امبیډ وی او امپورټ به کې او دا به را واخلې اوپن به کې اوپن نه بعد کوي شته د سایز کې څه تغیرات راوړي ویزیبিলিټی ودې شانو کې نو هغه کنو واړې نو ډایرک یا بارډر ولا ورکې دي زی کم رقم کنه ٹھیک ہے دا فوٹو دل تر ہاں پتی انداز کی زوارم چھ دا مثلا دل تر اش دا مچھ جوڑ کر ہیڈر دا وسی دا دی صفی فوٹر کس شے لکل غواڑی زوارم چھ مثلا فوٹر ہم پکی ور اضافہ کم سشو انزرٹ پیج فوٹر فوٹر دا پارا زوار تا ہے مجھے فوٹر کی ٹیکس باکس راوڑا ٹیکس باکس کی بھی اچھا اولی کی ناغست آخل مرزی دے اولی کا بکی اولی کا چھے مثلا ادرس سو خلق بکی لکی ادرس جلال آباد افغانستان ابو دی ساہا کی مثلا مادا دسی واقعست होल्ड में का साइज में वस्त्र है स्वारलेस का और द फूटर के मिला पदी कुंज के मसाला या पदी सा है कि दिस की है उस राइट क्लिक को या बल टेक्स हम रावड़म टेक्स बॉक्स दी के उस लिखो फोन और आर नंबर ची हम आवाला वर्क हो तासीली दे लेगी कहना बजी नहीं पार चुका बिल्डिंग वगैरह की दाशयान भी डबम बोल्ट को साइज बे इलेक्शन थे या उलस का पढ़िए अंदाज उस कज़ा या वारे डिबा को कम और रिपोर्ट्स को कम न पहुँचाना पर रिपोर्ट्स इलेक्शन थे तगीरात पे किरा गले सही था क्या ना पढ़िए अंदाज के इलेक्शन थे नूरम पर के कार को
bus stop ku dilta bara shu insert bo ku yo text box parawalu ya text box bajay das kawai shelta image ra uchat ki ya na uchat ayam stas khala marzi da padem das ki dalta kha page da lakshan te adjust kawal wani ha تاس کولی شئ چې دا ساحه چې کوم دی دا څه زیات هم کوي دا هم کولی شئ وغځوئ دلته دې ساحې پورې دا ریکارډ چې کوم دی مثلا امپلوئی نیم لږ شان ته زیات شي او ادرس دا په دې اندازه شي یا دلته که غواړئ کوم لاین ور ډرا کیبل دلته راشئ انزرشن وکړئ insert a line په دې انداز پار انداز یې غواړئ لاینز وغیره ډرا کړئ ښه دا دبل اکشن ته جوړ کړم اوس راځم دلته بل دې پیج لک شانتي سیټ اپ وکاي لکه دا ساحه چې کوم دې دا بیکار دی کنه دا به جوړګو اوس راځه مدل تا په دې ساحه کې لړ شي فارم تا او د فارم دا یو ساحه چې کوم دې دا دې زه پورې سم کم کوي دې ساحه پورې دې یو اړ بیا ګورې څنګه وای ریپورت خلک شانتي باید زیات شي واپس دې انداز می بیا کولای شئ تاسو د فارم هم دلته فکس کړئ چې دا بیا سو خراب نه کی بارډر سټایل ګره بارډر سټایل فکس سنگل او مینیمایز مکسیمایز ایم چې کوي فالس کوي مینیمایز او مکسیمایز ایم فالس اوس اوکی کوي نو اوس په دې انداز کې شو ریپورټس باندې کلک کوي اوس ریپورت په دې انداز کې ښه اوس د اگزامپل لپاره راځم باید رجستر په کیسه وکم هغه ریکارډ چې ما رجستر کا هغه تی بیرته لاس ولی شو ځکه چې مال ته فرق راوسته کنه نو چې کله می ایډیټ کوي آفرین هغه بیا ختمي ښه راځم د مثال لپاره په یو درې سالور رجستر کو نیو بر اواخلو احمد د ایفون احمد خان ایٹ یاہو ڈاٹ کام کابل سیف نیو تبراشو جمیل بواخلو فون نمبر دے جمیل دا شئی ایمیل ادرسی دا یو ادرسی دا یو بل ریکارڈ اما خلو او ولی فون نمبر ادرس سیف اوس کچیر ته ما سره ډیر زیات ریکارډز دلته سیف وی نو واضح خبره ده دلته خو ما ده صرف 15 ریکارډ په دې گریډ لیست کې خی اوس یو کس وای چې دې سافټویر کې څومره ریکارډز تا سره سیف دي دا ما ته په ورقه کې چاپ کا یا یو کس درته وای چې تا سره په دې ډیټابیس کې چې څومره زره کسان چاپ دي د دې ټول ریکارډ ما ته ایمیل کې ولیږه نو ته خدا نشي کولای چې ودرېږې او یو دانه به زه کتابچه کې لیکم دا به بیا بیرته اکسل کې لیکم بیا به هغه تا ته لیږم اوس د دې ریپورټ ګټې څلور پنځه ګټې شوې ګوره یو ریپورټ کې خو چې راشي مجموعي کسان درله وښیي یو کاري
بل چې کله دی غوښتل دا کسان پرنٹ کې پرنٹ کولی شي دویم کاری دریم خو بیچ شي دا چې د دین ډیټابیس امپورټ کولی شي هر ټایم چې ستا خو خري هغه څنګه ګورې دل جرا لای پرنٹ لے اوټ دے پرنٹ لے اوټ شکل کې چې دا کله پرنٹ شي دا پات څه بده شکل کې خري ګوري مکمل بل دې کنه دې دیو دکان د دکان لوګو چې کوم پکچر تاسو غوښتل نوم ټیبل وغیرہ دین علاوه کچیر تم پرنٹ غوښتل نو په دې پرنٹ کلیک وکړئ دلته پرنٹر ماشین سلیکټ کې سو کاپی دې پکار دې بس پرنٹ ورک صحیح ده او خوبی تر ټولو کم دې دی ځای کې ګیره ایکسل پی ڈی ایف ورڈ زو واړم چې دا سو ریکارډونه چې کوم دي دا ماده ایکسل کې راغ بس دلته کلیک و لگاوا او ډیسټاپ کې ولا زی سو په یو سیکنډ کې تعالی بدل دي ایکسل رپورٹ در کې ګور اما ایکسل رپورٹ خلاص کین اما غ سو ریکارډ په کې دی کنه دي پی ڈی ایف خلاص کې پی ڈی ایف کې وای ورڈ شکل کې غواړي ورڈ کې بدر کړي پوښلې نو دا په ډیر نهایی آسان طریقې سره رپورٹنګ جوړول چې د هر یو پروجیکټ د سی شارپ د هر پروجیکټ هغه شاپ پروجیکټ وی وینډرز وی دکان د پاره وی هغه کې اهم سیس چې کوم دی هغه رپورٹنګ دی دا یو سمپل رپورٹنګ وو دین علاوه کرسټل رپورٹ په نو طریقو سره هم کیږي خو دا ګوري په دې طریقې سره ما تاسو ته وکړ چې په ټول رپورٹ کې صرف او صرف یو بند کوډ وو چې هغه هم د رپورٹ د پاره نه وو هغه دی یو فارم نه بل فارم ته د جمپ کول لپاره وو باقي می ټول درته د ډرګ اینڈ ډراپ په طریقه وکړه چې یو کین کریئټ رپورٹس اینی ټایم رپورٹ هم پکې وشو پرنٹ هم پکې وشو پی ڈی ایف ورډ او وغیرہ هغه ریکارډ واپس امپورټ کول هم پکې وشو هلته د نیکس او اپ نیکس پیجز کوډینګ بټن نه هم شته معنی یو پورا لایبرری په شان دی نو دا و د نن ورځې درس چنن تاسو کور ته لاړل نو د دې درس سره مونږ کور کړه څه شی دا ډیزاین څنګه کیږي او د دې نمبر مونږ یو بل شی ویل یو کس تاسو په یاد وي هغه مو ډیسکس کړو چې هغه مې د دیاګرام کې خودلې و هاو ټو کلیکټ ریکوایرمنت صحیح ده کنه د پروجیکټ ریکوایرمنت څنګه کلیکټ کیږي او د دې مخکې مو دو بل شیان باندې هم کار کړی وو یو څه شی 0.1 هغه مو هاو ټو رایټ د پروپوزل پروپوزل څنګه ولیکو دا مو کار کړی وو پروپوزل باندې پوهیږو چې یو پروجیکټ شروع کوو والی پروپوزل لیکو چې کله پروپوزل منظور شو ریکوایرمنٹ گیدر کوو چې کله ریکوایرمنٹ گیدر شو ڈیزائن کو چکل ہم ڈیزائن ہو کر ڈیٹا بیس کریٹ کرو چھ ڈیٹا بیس ہم کریٹ کر بعد آگے ہم کوڈ کرو کہنا خپل دا بٹنس کوڈنگ اگر کوڈنگ کے بھی ہم دا کنیکشن کوڈ کرو کہ ہر ڈیٹا بیس ایکسل یا ایکسس وار سیچ بھی کہنا انزرشن اپڈیشن اور ڈیلیشن دا بٹن نمو کر لاگ انس پلس سکرین رپورٹ پرنٹ دا چکل مکمل پورا شو بعد د هغې نه هماغه مراحل چې کوم د ټیسټنګ دی که چیرې پروجیکټ د ټیسټنګ پاس کړ ټول ومنل چې دا صحیح دی فاینل دی بعد د هغې نه به د هغې سیټ اپ کریئټ کړي بس جوړ شو بیا ورکنو هر چاته په موبایل کې کمپیوټر کې د انسټال کې انجوائے دي کې کار کړي صحیح ده